بسم الله الرحمن الرحیم. هلو سټوډنټس، السلام علیکم. نننی لیکچر کې به موږ ان شاء الله 4.1 ایکسرسایز سال کوو. 4.1 ایکسرسایز کې فرست نمبر کوېسچن دی which of the following are polynomial. دا موږ راکړی دي چې په دې کې کوم یو پالینومیل دی. پالینومیل کې که چېرته تاسو د دې نه مخکې لیکچر نه کتلی هغه وګورئ، ځکه چې د پالینومیل ایکسپلینیشن او کنډیشن چې دا موږ په هغې کې ایکسپلین کړی دي چې پالینومیل به زموږ سره کم ټرم کېدی شي. پالینومیل لپاره موږ یو سمپل څو سټیپونه کلیر کړي چې د دې چې کوم پاور دی دا به همیشه ګریټر دین 0 یا ګریټر دین آر ایکول ټو 0 وي. دا پاور به همیشه زموږ سره پازیټیو نیچرل یا پازیټیو انټیجر وي. بل به دا و چې په ډیویژن کې به چېرته هم زموږ سره ویریبل نه راځي. څلورم کنډیشن زموږ سره دا و چې پاور به زموږ سره په پی ډیوایډډ بای کیو فارم کې چېرته هم نه. دغه څلور کنډیشن چې دغه په دې باندې ټرای کوو. اولنی دا دی چې پاور شوډ بی ایکول ټو آر ګریټر دین 0. دې کې تاسو کتلی شئ چې د وای پاور هغه زموږ سره 1 دی، دلته د ویریبل پاور 2 دی، دلته د ویریبل پاور 3 دی. چونکې ټول زموږ سره د 0 نه غټ یا برابر دي، چونکې غټ دي لہذا اولنی کنډیشن سټیسفای شو. سیکنډ کنډیشن کې زموږ سره دا دی چې پاور به زموږ سره ګریټر دین 0 او دویمه خبره دا ده چې دا به انټیجر وي. دې کې تاسو کتلی شئ چې 2 هم زموږ سره انټیجر دی، 3 هم انټیجر دی او دلته پاور 1 دی، دا هم زموږ سره انټیجر دی. دریم کنډیشن زموږ سره دا ده چې ویریبل به چېرته هم په ډیویژن کې نه وي. دې کې تاسو کتلی شئ چې ټول ویریبل زموږ سره په نومیریټر کې دي او په ډینامینیټر کې زموږ سره ویریبل نشته. څلورم کنډیشن زموږ سره دا دی چې پاور به چېرته هم په پی ډیوایډ بای کیو فارم کې نه وي. تاسو کتلی شئ د وای پاور دلته د وای پاور او دلته د وای پاور دا ټول زموږ سره انټیجر دي، په پی ډیوایډ بای کیو فارم کې نه دي. لہذا له پاسه چې کوم ایکسپریشن چې دی هغه راکړی دی دا زموږ سره از ا پالینومیل دی. دې ته به تاسو سمپل ولیکئ چې this expression is a polynomial. سیکنډ له موږ راشو، په دې کې موږ دا څلورونه کنډیشن چیک کوو. اولنی کنډیشن دا دی چې پاور should be equal to or greater than 0. دې کې پاور greater than 0 دی، دلته هم پاور greater than 0 دی. سیکنډ کنډیشن له راځو p should be انټیجر، یعنی پاور به زموږ سره انټیجر دی، دلته پاور زموږ سره انټیجر دی، دلته هم پاور چونکې 1 دی نو هغه هم انټیجر دی. بیا به کې دا دی چې پاور به د ویریبل به په ډینامینیټر کې نه وي. دلته تاسو وګورئ چې ویریبل زموږ سره په ډینامینیټر کې راغلی دی، د دې وجې نه زموږ سره دا یو پالینومیل نه دی. لہذا دلته به ولیکو چې this expression is not a polynomial. اجي لاست پارت زموږ سره راکړی دی چې هغه دا دی دغه څلور کنډیشن په دې باندې موږ اپلای کوو. اولنی دا دی چې p should be greater than or equal to 0. تاسو وګورئ دا خو زموږ سره پاور دلته هم 1 دی، دلته هم 1 دی. بیا پکې موږ وایو چې p belong to z پازیټیو انټیجر به زموږ سره همدغه شان دي، پاور نو ټول زموږ سره پازیټیو دي. تھرډ کنډیشن تاسو وګورئ چې هغه زموږ سره په ډینامینیټر کې به ویریبل نه، دلته زموږ سره په ډینامینیټر کې ویریبل راغلی، لہذا دا پالینومیل نه دی. یا ادروایز موږ وایو چې p زموږ سره په p ډیوایډ بای کیو فارم کې نه، نو دې پاور تاسو وګورئ چونکې سکویر روټ او د سکویر روټ ویلیو 1/2 په پاور کې راځي، د دې پاور زموږ سره 1/2 دی. لہذا دا دوه کنډیشن نه سټیسفای کوي، لہذا دا زموږ سره دا کوم لپاسه چې کوم ایکسپریشن راکړی دی دا زموږ سره یو پالینومیل نه دی. Next question زموږ سره question number 2 دی which of the following are in the lowest form. موږ ته وایي چې په دې کې دا آپشن راکړی دی چې په دې کې کوم یو په لویسټ فارم کې دی. لویسټ فارم کې په تیر شوي لیکچر کې موږ دا ایکسپلین کړی و چې لویسټ فارم کې دته ویل کېږي چې کله موږ دا نومیریټر او ډینامینیټر دواړه فیکټورایز کو او که چې د بده کې کامن فیکټر وي نو هغه زموږ سره په لویسټ فارم کې نه وي، او چې کله فیکټر نه وي لہذا هغه زموږ سره په لویسټ فارم کې. د دې نه سمپل موږ به 5 کامن واخلو په نومیریټر کې چې دا به زموږ سره پاتې شي y - 1، چونکې y باندې سکویر دی نو y سکویر - 1 بشي، او په ډیوایډ کې هم زموږ سره y - 1 دی. ادروایز دا مزید موږ سوال کولای داسې شو چې په دې 1 باندې زه سکویر واخلم دا بشي y سکویر - 1 سکویر، او دا چونکې تھرډ فارموله ده a سکویر - b سکویر برابر وي د a + b * a - b. لہذا دا مزید زه داسې لیکلی شم چې 5 ملټیپلایډ بای دا بشي یو پیر په پلس کې y + 1، بل پیر په ماینس کې دا بشي y - 1، او په ډیوایډ کې چونکې زموږ سره y - 1 دی دا به راشي. اوس تاسو کتلی شئ چې y - 1 او y - 1 نومیریټر کې هم دی او زموږ سره په ډینامینیټر کې هم راغی، لہذا دا زموږ سره په لویسټ فارم کې نه دی. سو موږ ته به سمپل داسې ولیکو چې 5y سکویر - 5 ډیوایډ بای y - 1 is not in lowest term.
موږ له مزید دا سال کول نه دي ځکه چې موږ ته صرف دا فایند کول دي چې په لویسټ فارم کې دی یا نه دی. دا چې موږ مزید سال کو نو دا به زموږ سره چونکې دا زه لیکلی شم let this implies that x square minus او د 9 په ځای زه 3 سکویر لیکلی شم ډیوایډډ بای دا به زموږ سره شي x minus 2 دا له پاسه فارموله چې کله موږ کولاو کو دې نه زموږ سره راځي x squared سوري یو پر پلس کې لګولی یو پر ماینس کې لګولی دا به شي x plus 3 into x minus 3 او په ډیوایډ کې به زموږ سره راشي x minus 2. د کې وګورئ له پاسه وړاندې زموږ سره کامن فیکټر نشته لہذا دا کوم ټرم چې دی دا زموږ سره په لویسټ فارم کې دی is in lowest form یا term. لاست ون ته راځو دا زموږ سره دی x plus y او ډیوایډ کې دی x square minus y square د کوم زموږ سره تړ والا فارموله استعمالېږي چې له پاسه نومریټر په خپل ځای راشي x plus y ډیوایډډ بای او دلته دا زموږ سره چونکې a square minus b square فارموله ده یو پر پلس کې لګول غواړي یو پر ماینس کې دا به شي x plus y into x minus y او دا چې دی په دې کې تاسو وګورئ له پاسه وړاندې زموږ سره کامن فیکټر دی لہذا دا زموږ سره په لویسټ فارم کې نه دی. Question number 3 کې موږ له راکړی دی چې reduce the following rational expression in to their lowest term. دا لویسټ ټرم ته موږ له سمپلیفای کول دي په دې کې تاسو وګورئ زموږ سره دواړه فیکټورایز کو له پاسه چونکې زموږ سره په مزید نه فیکټورایز کیږي x minus 5 په خپل ځای راغی د دوانو کې تاسو وګورئ x په کې زموږ سره کامن دی دغه x په بهر شي دلته چونکې یو x بهر ته وتلی دی صرف x په پاتې شي همدغه شانتې دلته د 5x نه دا x بهر وتلی دی صرف minus 5 په راشي. تاسو وګورئ له پاسه وړاندې کې زموږ سره دا ټرم سیم دی دا د یو بل سره کینسل اوټ شي او له پاسه زموږ سره 1 پاتې شي او لاندې صرف او صرف x پاتې شي نو 1 over x پر راشي. نیکسٹ پارت کې زموږ سره راکړی t square into دا and divided by دا په دې کې تاسو وګورئ t minus 3 او t minus 3 دا دوانه سیم دي لہذا دا یو بل سره کینسل اوټ شو دا به زموږ سره له پاسه پاتې شي t square divided by او په ډینامینیټر کې زموږ سره پاتې شو t plus 5. Next part زموږ سره راکړی دی 2a plus 6 divided by a square minus 9 په دې کې سمپل فیکچرایزیشن کول غواړي د دوانو کې چونکې 2 کامن دی 2 به کامن واخلو دلته به زموږ سره صرف او صرف a پاتې شي ځکه 2 بهر ته وتلی دی پلس او دلته 2 له 6 ضرب ورکو چې 6 ته راشي نو 2 3 6 پر راشي بیا ډیوایډډ بای دا چونکې موږ داسې لیکلی شو چې a squared minus 9 موږ لیکلی شو 3 squared بیا سمپل دا زموږ سره تړ فارموله دا غو پټ کو دا به شي 2 times نومریټر په خپل ځای باندې راشي 2 times a plus 3 divided by او دلته زموږ سره فارموله کولاو شي یو پر به دا 3 په پلس کې ولګي د a سره یو پر په ماینس کې دا به شي a plus 3 into a minus 3 دا څه راشي تاسو کته شي a plus 3 او a plus 3 دوه سیم دي دا یو بل سره کینسل اوټ شو which further is equal to لپاسه صرف 2 پاتې شي د په نومریټر کې او په ډینامینیټر کې زموږ سره a minus 3 پاتې شوی دی. همدغه شانتې د نیکسٹ پارت ته موږ وګورو x to the power 4 plus 1 over x to the power 4 او ډیوایډ بای x square minus 1 over x square دا زموږ سره مزید سمپلیفای کیږي خو x to the power 4 plus 1 over x to the power 4 زموږ سره نه سمپلیفای کیږي لہذا د دوانو کې موږ کټینګ نشو کولای سو دا زموږ سره دغه په لویسټ فارم کې الریډي دی. Question number 4 موږ سره دی 8 the following دا 8 کول دی پای کې پس فاټ راکړی دی دا چونکې زموږ سره دوه پالینومیل راکړی دی یو دا ټرم دی یو دا دی د دې دوه سوال کول دي چونکې 8 کول دي دا موږ په هاریزنټل او ورټیکل دوه میثډ باندې کولای شو. هاریزنټل طریقه زموږ سره دا ده چې 4x to the power 2 minus 5x minus 15 په خپل ځای راغی چونکې 8 کول دي دلته په پلس راشي بیا سیکنډ ټرم موږ په بریکټ کې ذکر لیکو چې دا ساين چې دی هغه اکثر په ماینس کې چینج کیږي دا بیا زموږ نه دا طریقه هیریږي دا به شي 5x plus 10 bracket closed او همدغه ټرم په خپل ځای باندې راشي چې 4x square minus 5x minus 15 دا پلس په د هر یو ټرم سره ملټیپلای کیږي دلته چونکې ساين نشته پلس دی پلس انټو پلس از پلس and دغه 2x square په خپل ځای راغی بیا پلس انټو پلس دا به پلس راشي او 5x په خپل ځای راشي همدغه شانتي پلس انټو پلس دا به پلس شي او 10 په خپل ځای باندې راشي بیا سیم کم ټرمز چې دي لکه دا دوه سیم دي ځکه چې x ویریبل هم سیم دی او پاور هم سیم دی نو x square به د دې نه کامن نه واخلو چونکې 2x square دا دی او 4x square دا دی دا به شي 6x square بیا دغه شانتي x ټرم چې کوم یو دی هغه دا دی نو پلس minus 5x او plus 5x دا دوه یو بل سره کینسل اوټ شو نو موږ سره کانستنټ ټرم پاتې کیږي چې هغه minus 15 دی او بل plus 10 دی لہذا minus 15 او plus 10 زموږ سره راځي minus 5
and which is the simple answer. یا otherwise که په vertical method باندې موږ دا کوو دا زموږ سره شي 4x to the power 2 minus 5x minus 15 او second term چونکه زموږ سره 2x square په دې کې به صرف دا کوي چې x square وال term به د x square وال نه لاندې لیکي لکه څنګه چې دا موږ ولیکو همدغه شانتي د x term به د x نه لاندې لیکي دا به شي plus 5x او همدغه شانتي د constant term به د constant نه لاندې راشي دا به شي 10 دا چې کله موږ 8 کوو نو سمپل طریقه دا ده چې 15 دا چونکه زموږ سره پلس دی 15 روپۍ قرضه ده چې 10 روپۍ قرضه به کې ورکو نو 15 روپۍ قرضه پاتې شوه همدغه شانتي 5x او minus 5x یو بل سره کینسل آوټ شو دا به زموږ سره 0 راځي او 0 لیکل ته ضرورت نشته او لہذا دلته زموږ سره x square په خپل ځای باندې راشي او 4 and 2 دا زموږ سره 6 راځي نو 6x squared minus 5 دلته هم راغلی دی دلته هم راغی د next part ته راشو د کې به سمپل اول په سر اډیشن یعنی پلس ولګو دا به شي y minus 9 divided by دا به شي y squared plus 3 او دلته به پلس ساين نشي او رائټ هاند ساید باندې چې دا کوم ټرم دی دا به راشي 7y plus 7 divided by and y squared minus plus 3 simple لکه څنګه چې موږ په نمبر کې کوو لکه مثال کې تور 2 divided by 3 او plus 5 divided by 3 د کې تاسو وګورئ چې کله زموږ سره ډینامینیټر سیمي دا موږ په خپل ځای باندې یو راواخلو او له پاسه نمبر چې دغه جمع کوو لکه 2 plus 5 چې دا غنه زموږ سره راځي 7 divided by 3 همدغه شانتي دا دی چې زموږ سره ډینامینیټر دوه وګورئ دا زموږ سره سیم دي دنه به یو ډینامینیټر راواخلو y square plus 3 او له پاسه نومریټر چې دغه به موږ جمع کوو دلته زموږ سره دی y plus 9 او plus بیا سیکنډ ټرم چې د بریکټ کې لګول واړي minus 7y plus 7 simple method لا simplification کول واړي دا به شي y plus 9 and plus into minus دا به minus راځي او بیا 7y او plus into plus دا زموږ سره plus راځي 7 بشي divided by دا به شي y squared plus 3 بیا plus y دا دی او زموږ سره دلته minus 7y دی یعنی y په مونږ قرضه ده او یو y قرضه پکې ورکو نه دا به شپږ y په مونږ قرضه پاتې شي همدغه شانتي y او 7 چې دغه نه 16 راځي دا به 16 شي او په ډیوایډ کې زموږ سره y squared plus 3 برشي which is the answer. next part زموږ سره دا راکړی دی part number 3 د کې سمپل ما منځ کې پلس لګولې دی دلته تاسو کته شي چې y plus 4 دی y minus 4 دی دا چونکه زموږ سره ریلیټیولی پرایم فیکټر دی یعنی کامن فیکټر په دې ډینامینیټر کې زموږ سره نشته او په دې کې سمپل طریقه کار موږ داسې کوو لکه څنګه چې لکه مثال کې تور 1 divided by 3 او 2 divided by 5 د دې اډیشن چې موږ په سمپل طریقه باندې کوو نو موږ داسې وکړو چې دا 5 یعنی د دې سیکنډ ډینامینیټر موږ دلته هم ملټیپلای کو او دلته هم ملټیپلای کو همدغه شانتي د دې فرست ډینامینیټر دلته هم ملټیپلای کو او دلته هم ملټیپلای کو دا غي وجه دا ده چې 5 او 3 زموږ سره ریلیټیولی پرایم دي یعنی د کې کامن فیکټر یا په یو ټیبل کې نه راځي یا په یو نمبر نه ډیوایډ کیږي لہذا دا غي د السیم طریقې معلومول ته ضرورت نشته خو بلکې په دې طریقه ډایرکټ حل کیږي هم سیم طریقه کار موږ اپلای کوو چې دلته y - 4 دا بدلته هم په نومریټر کې ضرب شي هم په ډینامینیټر کې دا به زموږ سره شي چې y times y minus 4 divided by او دلته چونکه زموږ سره already y plus 4 دی دا y plus 4 براشي y plus 4 into y minus 4 چې دا پکې موږ ملټیپلای کوو همنځ کې پلس ته هغه براشي همدغه شانتي د سیکنډ ټرم سره به دا یو ډینامینیټر د دوه سره ملټیپلای شي دا به شي 2y into y plus 4 divided by او دلته براشي چې y minus 4 into y plus 4 تاسو وګورئ y plus 4 into y minus 4 دلته هم راغی y plus 4 into y minus 4 دلته هم راغی دغه په کامن ناوخلون دا به شي y plus 4 into y minus 4 او لپاسه چې ټرم په اډیشن کې لګول غواړي لہذا دا به ضرب کو y into y دا زموږ سره راځي y square بیا y into minus 4 دا به شي minus 4y همدغه شانتي پلس او 2y چې د y سره ملټیپلای شي دا به شي 2y square او y چې د دې سره 2y چې د 4 سره ملټیپلای شي د راځي 8y which further is equal to دا سمپل موږ داسې کولای شو چې y square او دا 2y square دا دي لہذا دا زموږ سره 3y square شو همدغه شانتي د 8y نه چې 4y ماینس شي دا زموږ سره پلس 4y راشي او لاندې په ډینامینیټر کې a plus b into a minus b برابر دی a square minus b square نو a کې زموږ سره y square دی او minus b square چې د 4 square نو 4 square نه زموږ سره 16 راځي
کوېسچن نمبر 4 کې لاست پارت زموږ سره دا راکړی دی. په دې کې سمپل طریقه کار دا دی چې دا اولنۍ کم ډینامینیټر چې دی دا موږ مزید ټرم ته بدل کو. دا به زموږ سره شي ټي ډیوایډډ بای دا موږ لیکلی شو چې ټي سکویر ماینس 25 په ځای باندې 5 سکویر موږ راوستی شو پلس 3t ډیوایډډ بای t پلس 5 پر شي. دا فارموله که موږ کولاو کو دا به زموږ سره شي t ډیوایډډ بای همدغه شانتې دا به یو پر په پلس کې لګي یو پر په ماینس کې دا به شي t پلس 5 انټو t ماینس 5 او پلس همدغه شانتې دا بل کوم ټرم چې دی 3t ډیوایډډ بای t پلس 5 په خپل ځای راشي. ګورئ په دې ځای کې سمپل میتھډ دا دی چې t پلس 5 او t پلس 5 خو زموږ سره سیم دی لہذا t ماینس 5 دلته پیدا کول غواړي. د هغې دپاره به t ماینس 5 په ډینامینیټر کې هم ملټیپلای کو او همدغه شانتې په نومیریټر کې به هم t ماینس 5 ملټیپلای کو ځکه چې دا به زموږ سره دا ټرم دلته نو موږ په دواړو سره ملټیپلای کو لہذا دا په دې باندې افیکټ نه پیدا کوي بس صرف شیپ چینج کوي. دا t ماینس 5 په یو راواخلو یعنی t پلس 5 انټو t ماینس 5 او خپل ځای باندې راشي لپاسه نومیریټر کې به ایډیشن وکړو چې دا به شي t پلس 3t به د دې سره ملټیپلای شي نو دا به شي 3t سکویر او د 3t چې د 5 سره ملټیپلای شي نو ماینس 15t به راشي. دا چونکې زموږ سره t دی which further is equal to زموږ سره دلته راځي 15t او د 15t نه چې یو t دا لر شي دا به شي ماینس 14t او دبل چونکې زموږ سره 3t سکویر دی 3t سکویر ماینس 14t ډیوایډډ بای او په ډیوایډ کې دا دواړه چونکې په زموږ سره فارموله جوړی چې هغه زموږ سره راځي a سکویر یعنی t سکویر ماینس b سکویر نو 5 سکویر به شي او 5 سکویر نه 25 راځي.